وإنك لعلى خلق عظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. رب العالمین پا قرآن شریف کے د حضور پاک مبارک پشان کے فرمائی چې تعالی الله پاک یعنی ما تعالی ډیر لوړ او درنګ اوچت دنګ او عظیم خویونه درکړي او بیا اوماغه قرآن شریف کې الله تعالی بل ځای فرمای ولکم فی رسول الله اسوة حسنة لمن کان یرجو الله والیوم الآخر. چې څوک د الله نه د رحم او د کرم امید لري او د آخرت د کامیابی د ورځې کامیابي د هغې امید لري نو رسول الله مبارک یو نمونه ده هغې نمونې په شان ځان برابر کړي. او حضور پاک په خپل هم فرمایي بعثتو زه دې دپاره د الله د طرف نه لیږلی شویم چې خلکو ته خشته ښکلې او بهترین خویونه وښیم. د مارونو اصل څیز دا دی ګوانې یوازې دا دی نه چې موږ د رسول الله مبارک صفتونه کوو بلکل په صفت کې ثواب د حضور پاک سیرت بیانول د هغې اورېدل په دې ټولو کې ثواب. لیکن مقصد د دې ټولو دا دی چې موږ خپل خوی خپل خصلتونه او خپل اخلاق دا د دواړو جهانو د مبارک سردار په شان نمونه ده. یو سړی بازار ته لاړ شي او کپړه یوسي دکاندار ته وایي دا نمونه نه کپړه راکړه په دې څه کې دې کې رنګ دا رنګ والا نشته دی نه لږه کمزورې یاره وایي زما جامو کې لږه کمه ده او درځي وایي چې یو ګز والا دا راوړه او وایي دا رنګ نه پې ملاویږي بل دکان له بل له که رنګ پیدا شي نو هغسې کپړه ني په مارکیټ کې نو درځي چې والا جوړی نو همغه چې کومه نمونه ورکړې د عقب والا را پیدا کوي که لږ په رنګ کې فرق یا په بناوټ کې فرق نو بیا به لمن یو شانتي وي او کالر او دا د مخامخ شیز به بل شانتي پرتوک به یو شانتي وي او د پرتوک بله تخه به بل شانې نو خلک به ورپورې خان. دقه رنګې د رسول الله مبارک الله موږ له یو نمونه رالیږلی قرآن وایي هغسې به ځان برابری په ذات کې به مغسې ځان برابری او په صفت کې به مغسې برابری. یاره که د الله او د رسول نه د رحم د الله نه د رحم امید لري او د قیامت د ورځې کامیابي باندې دا به په څه موږ د پیغمبر په شان کېږو د حضور پاک په شان خشته خوی به استعمالو. د مارونو نن زمونږ ټول د اسلام دعوه کوو د ایمان دعوه کوو خو خویونه هم د حضور پاک په شان ده. لکه زه د رسول الله مبارک یو څو د خوی ذکر درته کوم هر چاته به پته ولګي چې ما کې د پیغمبر دا خوی شته او که دا راکې نشته. د حضور پاک خوی د ماشومانو سره څنګه و دې نه به یې راته شروع ډېره مینه به یې کوله. ماشوم چې بچه راغوسته نو رسول الله مبارک به په غېږ کې کښېنه دا مینه شوه که نه کبر یې چېرته نه دی کړی داسې حالانکې څومره د لوی شان او د لوی حیثیت الله ورکړی دی ماشوم به یې دقسې په غېږ کې کښېنه او په 15 ماشومان داسې دي چې په حضور پاک یې متیاز یې کړي غوسه یې نه ده کړې اوس ماشوم دی راوسئ ماشوم را باندې متیاز یې وکړئ نه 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 هېڅ غوسه یې نه ده کړې. قد بال فی حجر النبی اطفال 15 کسان حسن حسین وابن الزبیر بالو حضرت حسن پہ متیاز کړي نو وسیو حضرت حسین پہ د پاسه بول کړي دي نو وسیو عبدالله ابن زبیر پہ د پاسه بول کړي دي دا د حضور پاک په رشته کې ماشوم دا رنګ نور ماشومان غوسه نه ده کړې بیبیانو ته به یې راشه په دې اوبه واچوه شابه او داسې اوبه پرې واچوه چې د متیازو دا سر ته ختم شي اتبعه الماء
ورواړو په یو صبوا عليه الماء صبا اوبه پې واړه یو څه مونږ خلک وایي که نه هلکه اوبه پې واړوئ معنا دا ووینځئ مینه یې کړې د حضور پاک د ماشومانو سره ښکل کړي دي ماشومان یو ځل یو ماشوم ښکل کا یو صحابي وایي د الله رسول د ما خو دومره بچي دي ما قبلت واحدا منهم ما خو یو هم نه دي ښکل کړی د عربو د باندې دا خلک به لږ د سخت د زړه نه به سخت و حضور پاک ورته وفرمایل وایي چې ستا د زړه نه خدای رحم ایستی دی نه زوخې پکې نشم اچول هلکې رحم په ماشوم نو ماشوم راوالي نو ښکلي ماشومانو سره قسم دی مینه کړې ده د حضرت انس یو ورورو ابو عمیر رسول الله مبارک ورته څه وایي هغه به بلبل ساته دا بلبله ني دا به یې ساتله یا ابا عمیر ما فعل النغیر ابو عمیره بلبله دې څه کړه لو ماشومانو سره به کېناسته او خوشطبي به یې ورسره کول کې به ناست ماشوم به را روانو خپل نوسیه دی حضرت حسن او پیغمبر مبارک ورته کېناسته او لاسونه ورته داسې کړې هغه را منډه کړې حضور پاک ته ورته غاړه وت رسول الله مبارک ته لاس راته دا مینه و د ماشومانو سره بلکې ماشومان څه کوي غلامان د غلام زوی دی حضرت اسامه ابن زید غلام و مرایو چا مرایي کړی خو لکه مرایو بیا آزاد که حضور پاک آزاد کړی او بیا د هغه ماشوم بچی اسامه د رنګ نم تورو د رنګ نم تور او دقسې د حضور پاک په دې غېږ کې ناست دی پوزه وبیدل یقین په خدای او که حدیث کې راځي چې رسول الله مبارک په خپل ولا پوزه پاکوله عایشه صدیقه ورته وایي نه د الله رسوله د ماشوم له پوزه مه پاکوه راکه زه به وله پاکه کمه وایي نه عایشې زه وله پاک کوم او بیا څه فرمایي احبیه عایشې دې ماشوم سره مینه کوه فانی احبه زما خوښ دی زما ورسره مینه چې یو سړی د خپل غلام نوکر د غلام زوی سره دومره مینه کوي دومره محبت کوي چې پوزه ورته پاکوي مونږ خلک خپل ماشوم له پوزه نه پاکه او ښځې ته وایي راشه دا ماشوم پاک کا او پوزه وله پاکه کا او حضور پاک کې دومره عاجزي د ماشومانو سره دومره ښکلې خوی چې ماشومانو له پوزه پاکې دا زید ابن حارثه دا د حکیم ابن حزام سره و هغه حضرت خدیجې رضی الله تعالی عنها یې ترور و هغه ته وبخه او حضرت خدیجې حضور پاک له ورکړه او دې ګورې غلام هم نو دا چا را تختولی پخوا به دغسې ماشومان تختول او په مارکیټ کې به خرڅ کړل غلامان به یې جوړ کړ نو هغه حکیم ابن حزام واغېسته بیا خدیجې به بلا ورکړه خدیجې حضور پاک ته وقف کړه رسول الله مبارک سره یو ځل د دوی د کلي خلک راغلي مکې مکرمې ته به حج او عمرې له خلک راتل نو دا زید یې ولیده وی پیژنده یا لکه ستا زید خو نوم نه دی وی دی که نه وی د حارثه زوی که نه وی او اوه ته دلته مکه کې وی او وی پلار خو در پسې مور جاړي د یو رئیس انسان زوی د قوم مشر و پلار مور او پلار خو در پسې جاړي چې زمونږ بچی چا تختولی دی خدا ښه شوه چې ته مونږ ولیدي چې دی واپس خپله علاقې ته لاړل نو پلار ته یې ولوي وی مبارک مبارک خوشخبری شروع شوه ستاسو بچی مې په مکه کې ولید او د پلانکي سره دی رور یې وایي د دې زید رورو وایي ځان سره بلا تحفې تحایف واخیستل مکې ته رالو پیسې هم ځان سره راوړئ چې چا سره دی هغه له به پیسې ورکړو او دا خپل رور به ترې واخلو او کور ته به یې بوځو رالو کېناستو چا تپوس مو که چا سره دی محمد یې نوم دی صلی الله علیه وسلم د بنو هاشم خاندان چې ورلو ورته کېناستو تحفې تحایف هم ورته کېښوده مونږ وی او صفتونه هم وله شروع کړل لا ولې صفت وکړو چې د خپل بچی راکړي ته خو ډېر تاسو خو ډېر ښه خلک کې اجیانو سره ښېګړې کوئ مسافرو سره ښېګړې کوئ خلکو له ډوډۍ ورکوئ ستاسو قوم وی رسول الله مبارک پوه شو وی راته وی چې مقصد هم څه دی مقصد ووایم وی زمونږ یو بچی دی او زید یې نوم دی او تا سره دی مونږ هغه پسې راغلي یو څونه پیسې چې غواړې مونږ درکوو خو مونږ له خپل بچی راکړه دا غلام نه دی دا چا راتښتولی دی او پلار ورپسې جاړي مور ورپسې جاړي مور یې د سر ویښتو باسي
او چې کله نور ته ولاړئ ویا خدای چې زما بچی به اوس نور ته یو کسوري ته وي او چې باران شي نو مور یې جاړي چې زما بچی به باران ته او که هغه د باران نه به بچي جاړي ورپسې تاله راغلي ډېر د رحم خبرې یې وکړې مطلب یې دا چې د حضور پاک له نرم شو دا بچی راله راکړي رسول الله مبارک وخندل وایي دا خو ډېره اسانه خبره ده هغه ماشوم زه راغواړم ما سره دی که تا سره ځي بې پیسو ستاسو چې ستاسو بچی د زه به یې منې کوم مور ورپسې جاړي زه به یې منې کوم پلار ورپسې جاړي زه به یې منې کوم بې پیسو ستاسو دی خو ګورې یو قانون دی زموږ د خاندان قانون دا دی که په زینه نو په زور یې موږ نه شو لېږلی که د سره ته نه نو په زور به یې نه بوځې په ژړا به یې نه بوځې او که ته در سره بې پیسو ستاسو دی هغې ډېر زیات خوشحاله شوي موږ ته را خبره منظور ده زید یې راوغوښته رسول الله مبارک ورته فرمایي وی زیده دا پیژنې وی او څوک دا مې رور دی دا بل پیژنې او څوک دا مې تره دی دا بل فلانکې فلانکې بچې مور د پسې خفه ده او پلار در پسې ډېر خفه دی ما ته خو پته نه وه چې ته چا راته ستولې دوی تا پسې راغلي تا بوځي د ما د طرف نه تا ته اجازت دی که دوی سره ځې نو لاړ شه ورسره هغه په ژړا شو وایي زه خو نه ځم ارور ورته وایي غلامي دې خوښه ده یو وایي دا ته څه کې مور در پسې جاړي پلار جاړي او دغسې دا ته کې څه د غلامۍ ژوند دې خوښ دی او ازاد ژوند دې نه دی خوښ د بل د نوکرۍ ژوند دې خوښ دی او ازاد ژوند دې نه دی خوښ هلته دې رونه دي هلته دې مور ده هلته دې پلار دی او دا ژوند د غلامۍ خوښې زید ورته څه وایي وایي د غلامۍ ژوند نه د رسول الله مبارک غیږه مې خوښه ما له الله پاک د حضرت فاطمې په شان خور را کړې ده اپرېږدم د حضرت خدیجې په شان مور را کړې ده اپرېږدم او د حضور پاک نوم یې واغېشت د هغه په شان پلار خدای را کړی دی اپرېږدم دا نه پرېږدم هر څه قربان د دې پلار نه او د دې مور نه او د فاطمې غوندې خور نه هر څه قربان هر څه دا غلامي مې خوښه ده آزاد ژوند مې نه دی خوښ د دا غېږه د حضور پاک مې خوښه ارور یې وایي ما وی ډېر قمقل دی د مارو غلامي خوښه کړه او آزاد ژوند یې خوښ نه کړه وروستو راته پته ولګېده چې زما ورور زید ډېر هوښیار و غلامي خوښه کړه خو د چا غلامي د حضور پاک د پلار او د مور غېږه یې خوښه نه کړه د چا غېږه یې خوښه کړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ولې دا د پیغمبر مینه وه چې خپل پلار مال او پیغمبر دا د حضور پاک مینه وه چې خپله مور خپل رونه آزاد ژوند ماله او غلامي خوښه کا دا مینه وه نو الله مجیبه پیغمبر مجیبه انصاف والو بس فورا اعلان وکړو وی دې بچي خپل پلار پرېښو زما غېږې خوښه کړه لهذا د نن ورځې نه پس به دته زید د حارثه زوی نه وایې دته به زید د محمد زوی وایې صلی الله علیه وسلم زید بن محمد دا به ورته وایي بس دا زما بچی عربو کې دا رواج و چې هغې به پردی زویم ورغې وله وایي دا تاسو بس اب لکه اوس بعضې خلک ماشومان بل له ورکړي وایي دا زما زوی بیا الله په قرآن شریف کې روستو په مدینه منوره کې آیت نازل کړ قرآن شریف کې الله ادعوهم لآبائهم واقسطوا عند الله بس هر سړی ماشوم به خپل پلار ته تاسو بلیږ ول بل چاته نه هغه حکم منسوخ شو دا ولې د مارونو دا د حضور پاک محبت د مینه د غلامانو سره د ماشومانو سره د وړو سره د ماشومانو جینکو سره دا د پیغمبر خوی و اخلاقو ماشومان والی نه دي ماشومان ډبولې نه دي خدای والی نه ده خدای ډبولې نه ده ورشه شمائل ترمذي کې وګورئ د رسول الله مبارک اخلاقیات حیران بشي ما ضرب امرأة ولا خادما قط چته په خپل جون کې حضور پاک بیبي یا خپل نوکر غلام ډبولې نه دی والی نه دی مینې سره هر څه په محبت او په مینه که ته بغیر والو ماشوم نه سمیږي ولې نه سمیږي مینه وکړه محبت وکړه ځان سره نږدې کړه چې دا سمیږي او که نه سمیږي
مونږ په ماشوموالي کې بچي روان کړو مونږ چې د ماشوم ځان سره جومات ته نه بوځو مونږ ماشوم ځان سره چېرته د عالم خواله نه بوځو مونږ بچي ځان سره چېرته اودس ته نه بوځو چې راشه بچي زه اودس کوم تم داسې وکړه ورشه بچي لوټه راوړه زه اودس کومه او ته به مانه چل زده کړې په مانځه ماشومان مونږ نو درو مونږ ورسره مینه د دې کوو چې موبایل ولول مونږ ورسره دا مینه کوو چې هغه وایي ما مري ته بوځه زه چې ځو بچې ما اسلام آباد ته بوځه چې ځو بچې ما پلانکي ځای ته بوځه ټالونه دي او زانګوګانې چې هلته کې زو زانګم هلکانو جینکو سره دا مینه موږ ما ماشوم وکړه دا م پې ونه کړه چې راځه بچې جومات ته و بچي ګډوډ شو بیا وهو ټکو په هغې کار نه کوي ما خپل ځاني نوم درته نه اخلم یو ډاکټر دی اوس هم شته ما ته په ټلیفون کو چې مولوي صاحب تاسې څه د نیکۍ کار راته وښایم او دا بچي مې هم داسې روانکاري دي څه داسې راته وښایم ما ورته ویل زه راته یو ښه علاج ښیم مې تا سره خوا کې نږدې مدرسه شته په پېښور صدر کې یو مدرسه راته یاده کړه مې ته چوټي د اتوار په ورځ وي او مې ته به ماشومان او سره د ماشومانو اتوار په ورځ باندې دغې مدرسې ته ځي هلته ځه هغه طالبانو سره کېنه هلته ځه هغوی سره ناسته کوه طالبانو سره پاپوړ کېنه ستا به هم الله د اجر درکړي او د ماشومانو به هم خوی ټیک شي چې هغه وړو ته ګوري الله چې لږ ټوقي دي خو شته به دی ما ته بیا ټلیفون وکړه ما ته یاره مولوي صاحب عجیبه لوبه دې را سره وکړه وایي مونږ خو یو دوه درې ورځې لاړو هلته به ناست وو استاد به سبق وایي په هغې نه زه نه پوهېدم نه پې ماشومان هم پې نه پوهېدل هسې به ماشومانو یو خوا بل خوا کتل ما هم یو خوا بل خوا کتل نو ما ته وایي مولوي صاحب که پیسې میسې وي چې وله ورکړمه او وایي دا خو مونږ نه پوهېږو نه بچي هم پوهېږي وایي واړه راته وایي چې بابا د اتوار پر ورځ چوټي وه مونږ وایي سیل له بوتو چکر به دې را باندې ولګو نو مدرسې ته که دا پیسې میسې غواړي دا مدرسې والا دا وله ورکوه خو بیا مونږ راوړه دلته څه کوو مونږ خو په دې نه پوهېږو ما ورته ته ما دې له نه لېږلی چې ته مدرسې له پیسې ورکړې یو روپۍ به نه ورکړې دې له نه لېږې مدرسې خدای چلی ته ما څه له لېږلی وایي پوهېږو نه په دې شي ما وی دا خو راته پته ده چې کوم دی د پیغمبر حدیث او قرآن لوستلی کېږي د خدای رحمت نازلېږي ویو نو مې دغه رحمت تر باندې نازل شو چې بچي بوځې او په بربند مجلس کې چکرې ورکې په بازارونو کې چکرې ورکې او د خدای غضب نازلېږي نو ښه نه ده چې د خدای رحمت نازل شي او دې ماشومانو نه به دې کبر وځي چې د طالبانو سره ناست دي په دې خاوره کې ورسره ناست دي د هغوی شلېدلو جامو ته ګوري د هغې هغه کمزورې لباس ته ګوري څپلو ته ګوري او دا بچي دې ورسره کښېني دې کې به کبر پیدا کېږي دې کې به عاجزي پیدا شي هېڅ باندې تاسو نه پوهېږئ خو د الله رحم به ورېږي په تا هم او ستا په بچو نو ښه نه ده چې یو 4-5 ګنټې د الله د رحم لاندې کښېنې د قرآن او د حدیثو مجلس کې خو د الله رحمتونه او برکتونه راورېږي د الله برکت لاندې کښېنې دا ښه نه ده یاره وایي مولوي صاحب خبره خو دې عجیبه وکړه مې دغه نیت کوه بچو ته دې ووایه چې بچې مونږ پیسو ورکولو له نه ځو دا چا چې رالیږلي یو دی له نه یو رالیږلي چې مونږ مدرسې سره امداد وکړو دی له رالیږلي یو چې دا دی د خدای رحمتونه برکتونه او کرمونه راورېږي چې لږ غوندې په مونږ هم راورېږي باران غوندې خو مونږ باران ښکاري او دا نه ښکاري یاره اوس رانه هیر دي ځکه موده ډېره وشوه جمعې پسې ټیلیفون وکړه ما ته مولوي صاحب جنجال دی واړو مې ولې وایي هغه ماشومان مې دونه مدرسو سره مینه پیدا شوه چې هغې وي مونږ سکول نه وایو او د مدرسه کې هم داخل کړه دې کې هم داخل ډېر خوند یې وکړه هغه ماشومانو کې ما نه اوس هیر دي چې خبره په ممبر ناست یم دروغو کې را نه شم ما ته دونه راته پته ده چې هغې کې یو بچی د قرآن شریف نن سبا حافظ دی او بل هم علم ته کېنولو ما اجازه ته ټلیفون کوم چې هغه بچي دې څنګه چلو شو او د خپل هم ګیره نه وه ښایسته ښکلې ګیره مولوي صاحب د پیسو بچت مې راغی بلا پیسې به لګېدې هغه بچت مې راغی بچي مې لوفرانو لوپري ختمه شوه بچې مال آواز را کوي بابا د بانګې و اقامت ته وخت نه ږدي جومات ته نه ځو زه چې ځو دې سره ښه کېږي ښه تربیت وکړه والو ټکولو سره نه ښه کېږي نن موږ ماشومان راګیر کو دربو یې والله په دې کلکېږي په دې ښه کېږي نه
ماشوم به په څه ښه کوي ماشوم به په دې ښه کوي چې د په وجود کې عجزي پیدا کا مدرسې ته بوده جومات ته بوده دې خاورو کې کښېنه ښه اخلاق ورته وښایه خوی ورته وښایه راشه د صحابو په شان خویونه په خدای که د دنیا د اسمان لاندې د ځمکې د پاسه پیدا کړي دا د چا د برکت نه تاسو ته پته نشته چې همدې خلکو به لوړه جم دی خوړ مردارې به یې خوړ د مردارو هډوکي به یې په اوبو کې یشول هغه اوبه به یې څښلې په کور یې د زناکارو جنډې ولاړې جنډې وې باقاعده په کور کې چې دا کور کې جینۍ او پیغله ده او دې کې دارې او که څوک به خپل خواهش پوره کول غواړي نو دې کور ته ورشه په بخاري شریف کې د عایشې صدیقې رضی الله تعالی عنها حدیث دی په ابو داود کې د عایشې صدیقې حدیث دی چې په کور خلکو جنډې لګولې وي ازادي بربند به د بیت الله نه طواف کو بربند حضرت جعفر چې لاړ او هرقل وغوښته او تپوس یې ته وکړه څه ورته ووې وګوره نجاشي چې وغوښت څه ورته ووې او ورته وایي موږ به مردارې خوړې د حضور پاک متعلق ذکر کوي وایي موږ به مردارې خوړې مونږ به خپلو میندو سره بد عملی کولې مونږ به سکه خویندو سره بد عملی کولې او مونږ به بربند طوافونه کول او کاڼو ته به هم سجدې لګولې کاڼو ته او چې یو کاڼې به م راواغېش ښکلې به د هغې نه به په لاره بل کاڼې راغې د هغې نه به ښکلې اړومبې به مه غورځو بل به م راواغېشته هغې ته به هم سجدې لګول لوڼه به هم جمدی ښخولې وایي مونږ کې خدای یو سړی پیدا کړو مونږ یې پلارم پیژنو مونږ یې مورم پیژنو مونږ یې قوم او نسب هم پیژنو هغه راته داسې خوی وښو چې د کاڼو د عبادت نه خلاص شو د زناکارۍ نه خلاص شو د بد عملو نه خلاص شو د مور قدر راکې پیدا شو د بچو رحم راکې پیدا شو صله رحمي راکې پیدا شوه هغه سړی څوک دی محمد دی صلی الله خوی بهترین شی د یو پلار او مور چې خوی خي د بچو به هغسې خوی خي مور او پلار خوی خوراوي پخوا به د مشرانو ته پته تاسو ته بچې پته نه کشران پخوا به یاد وساتئ پلار به د بچي په مخ کې سګرټ نه څکه نسوار به هم د بچي نه پټ ښه به ورته پته وه چې دا پلار مې نسوار اچوي شونډه به یې بل طرف ته کړه او نسوار به یې واچو چې زما د بچي د چل زده نه کړي دا سګرټ زما د بچي ونه څکي ګناه به یې کوله د بچي نه ځان له به یې کوله چې زما بچی دا خوی وانخلي نن مونږ چې ګناه کوو نو مونږ د بچي په مخ کې کوو هغه خوی چې زما خراب خوی دی بچي رانه واغېشته رانه زوی واغېشت رانه لور واغېشته خاورې به زمونږ بچي ښه شي په کور کې دننه مور او پلار له پکار دي چې ښکلي خوی استعمال کړي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په شان بچي ځان سره مدرسو له بوځئ بچي د عالمانو ملاقاتونو له بوځئ ځان سره بچي جومات ته ځان سره بوځئ هله بچې په مینه په محبت زه چې ځو بچې جومات ته هله شاو ما ځان سره بوځه بچې هم ځان سره بوځه چې خو چې سور ودې د بوت هلته د مونځ او د جمع خوند واغېش په خپله به بیا کوي ښځو سره څومره ښکلې خوی 9 بیبیانې د حضور پاک په ژوند کې 9 بیبیانې یو بیبي له ډب نه دی ورکړی خشته خوی استعمال کړي هغه خویونه الله په هغه بیبیانو کې منتقل کړو څنګه د رسول الله مبارک پیغمبر مبارک هغه خوی بیبیانو لته دی نن مونږ ښځو سره څومره ظلم کوو خفه کېږئ ما یاره که روزانه نی نو په دویمه ورځ ما ته دا ټلیفون کېږي یاره مولوي صاحب بس یو غلطي شوې ده ښځې له مې طلاق ورکړی دی دا څښا لفظ مې ورته دا وایي دا څښا لفظ مې ویلی دی وایه څه دې ویلی دي بس یاره طلاق مې ورکړی مجبوري مې راله نو مجبوري او طلاق مې ورکړی څو 3 هاي اوس به څه کېږي اوس دا کېږي چې بس کوزې نه سخت سوړی وباسه او خولې ته یې ونیسه او شپېلی پې وه دا به کېږي نور څه در سره یا لوټه ماته که سخت سوړی ته یې وباسه هغه غټ شیخ غاړې ته واچوه په دې بازار کې ګرده چې خلک در پورې لاسونه وپړقوي او تا هغه سخت سوړي خوله کې ونیسه او شپېلی پې وه ای د خدای ظالمه یاره ډېره مجبوري مې شوه کنه خبیث بچیه مجبوري شوه څه مجبوري شوه په ځان دې چک لګولی دی مجبوري شوه
یو زورور مخکې بدماش مخکې ته خو سر نشي اوچتولی لاندې ګورې مجبوري شوه په ښځه ظلم کې ظالمه اوس به څه چل کېږي زما خو 2 بجې زما خو 3 زما 5 دي زما 6 بجې دي دې سره به څه کوم اوس د سره سوچ راغی څه به کوم هغه وخت له سوچ ته راته ښځه راګیره کې ښې مضبوط او ډبی ښې ووایي پټې ته یودا کې ولې ته ستا خپله لور نشته دا په چا واده را که ستا زوم ستا دا لور وی تا له قار درځي خفه کېږي ړی دردېږي که نه نو سپېره دا هم د چا دړه قطره ده که دا هم د چا لور ده که ستا خور چې هلته بل وی نو ته خفه کېږې که نه ټوپک رالی وی د ما خورې واله نو څنګه چې ستا په خپله خور ړه دردېږي نو سپېره دا هم د چا خور ده که دا هم د چا لور ده که نه جون دې تا ته وقف کړی دی ستا خدمت کوي ستا د میلمنو خدمت کوي ستا د بچو خدمت کوي تا له کور جارو کوي تا له جامې ایسرې کوي تا له جامې وینځي تا له ډوډۍ پخوي بس یې که د خدای ظالمه ظلم ولې کوې کنځل ولې کوې وال ټکول ولې کوې زنانه مظلوم قوم دی نن مظلوم قوم خوی خراب دی خوی ولا تا خراب کړی خوی ټیک کوله که په مینه خوی ټیک کېږي په زور خوی نه ټیک کېږي حضرت رسول الله صلی الله علیه وسلم اوبه څکلې اوبه عایشې سره لوښې دی پکې اوبه دي وایي عایشې وایي چې ته کله دا اوبه وڅکې نو ماله راوړه نه د الله رسوله مخکې تو څکه بیا به زه وڅکم نه ته مخکې وڅکه بیا به زه څکم رښتیا ووایه ټول دلته ناست یو زموږ نه به ښځه مخکې اوبه وڅکي اوبه څکي ای دا ښه شونډې دې نیولې تا اوبه مخکې وڅکلې ځانه دې دغه او زه وروستو که به ته اوبه څکه بیا به زه وڅکم عایشې بیبي اوبه وڅکلې چې لوښې راوړه وایي عایشې وایي شونډې دې په کوم ځای پرتې وې وایي د الله رسوله دقه ځای باندې مې شونډې پرتې وې قسم دی د دواړو جهانو سردار مبارک د عایشې بیبي د شونډو په دې شونډې کېښودې او اوبه وڅکلې په دې اړه ګټلې کېږي ابه څونه خوشحاله شوې ده فخر به کوو فخر چې زما د شونډو په ځای حضور پاک شونډې کېښودې اخیری بیماری د حضور پاک وفات کېږي او ورور یې راغی د عایشې بیبي مسواک وسره عبدالرحمن رسول الله مبارک داسې ادام الیه النظر داسې په شوق یې ورته وکتل ابې پوه شوه وایي د الله رسوله مسواک ته هم شوق کېږي خبرې نه شوې کولی سمې نعم او راویغشته کلک و مسواکه عایشه بیبي فرمایي ما ورته وی الله رسوله پوس یې کم کلک ته چې نرم شي سر یې وړه ما په غاښونو پې چکونه ولګول او ښه مې نرم که پوس مې که رسول الله مبارک له مې ورکړه داسې مسواک یې ومږه چې په جون کې داسې اړوب چاته مږلی نو او ما له بیا واپس راکړه چې راکړه ما وی دا خو حضور پاک خولک مبارکه کې و ما زر په خوله کې و زر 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 او دقې وخت حضور پاک د دنیا نه لاړ وی زه هغه بختوره ښه یم چې اخر وخت کې زما د حضور پاک لاړې خدای یو ځای کړي دا مینه محبت په دې به زړه ګټې مینه وکړه ښځې سره زړه به وګټې مینه وکړه پلار سره دعا به والې مینه وکړه مور سره دعا به والې دا نه چې کور ته راننوځې مور دې خبرې کوي او ته ټتېږې بیا ټتېږې زنانه خو په کور کې کوي جنګونه خواښې وینګور خو اکثر یو بل سره په جنګ اختی دا خو د دوی فطرت دی فطرت په دې به نه خفه کېږي د خواښې او د انګور په منځ کې به زوی بلکل نه راځي نه به ښځه ډبې او نه به مور ته وی چې ټت ټت کې دا به نه وی دا ښځې دي نن یو شان دي سوا بل شان نصیحت ورته وکړه ښځې مور مې ده ګزاره کوم نه که نه هغه دا چل کوي خیر دی که ستا خپله مور نشته دا د مور ده که نه ګزاره کوه مورې ځان له کېنه په خپو لاسونه کېره او یو کیله والا خوله کې ورکړه یو مالټه والا خوله کې یو ټنګری ورکړه مورې خیر دی زما د مخه ورسره ګزاره کوه نو که نه بچی ما باندې سترګې روباسي خیر دی مورې ګزاره کوه کور مې روانېږي ماشومان بچي مې دا په دې باندې کار سم شو راشه پلان کې الله د ما مور له په خپو یو دوه لاسونه کېده ړنه دعا ووته
الله خوشحاله شو د پیغمبر خوی راغی اړه دعا وته او چې ته نیغ را جګړه کوي او بیا دې ټټ ټټ شروع کړي دا جینۍ نه پرې دا جینۍ ده جینۍ پنځلس بچي دی جینۍ ده جینۍ بشیر جانا ښځه که ډېر هم زړه چې خاوند ته جینۍ ښکاري مړه غلی کښېنه که ډېر هم بوډا شي او 14 بچي راوړي 14 که نه خو بغیر د جینۍ نه ورته بل ټکې نه وي هغه ته همغه کاکې ښکاري ځکه خو تا ته یم چې د خدای ظالم ښځه مه کوه که بیا ټټ ټټ شروع کړي ټټ ټټ مور ته ټټ ټټ وی او داسې مې قسم دی اورېدلی دي وی لکه د سپی غاپې وی او پلار ته وی لکه د سپي غاپې هاي هاي تا نه به دغه سپی خدای جوړی پیغمبر وی ځانه نه ویل چې مور پلار سره د کم سلوک وکړو چې تا نه پیدا دي هغه به سره کوي یله به مرې د سره ونکړل راشه ما ورته ووایه چې مرې یا به مضبوطه توبه وباسې او که پلار مور دې مړي قبر له ځه او هلته دعاګانې ورته کوه نو بچ به شي ورنه قسم په خدای پیغمبر فرمایي چې دنه پیدا شي حقه سلوک به رسره کوي چې تا کړی مور پلار سره دې ښه سلوک کړی تا نه چې پیدا شي ښه به درسره کوي مور پلار سره دې بد سلوک کړی چې تا نه پیدا شي بد به رسره باباجي زمون خدای پاک دې وبخي دا ځای د بادرخیل و کندي د جومات سره دقه ځای ما ته هغه ځای مو ښه د جومات ته ومانځله راته کور زمونږ دغلته و د جومات سره خوا کې وی یو سړی دی او پلار را ګیر کړی دی او په سینه د پاسه یې زوی ناست په سینه د پاسه او لتې به یې ورکولې او وی پلار مې ګنې ډېر غټ دلی ارمان دی پلار مې ګنې ډېر غټ دلی وی چې زه پرې رالم هغه زوی مې د پاسه مې خدای دې تباه که پلار دی هغه زما احترام وکړه هغه زوی خو لاړه وی پلار یې راوچت شوې ما ته وی مولوي صاحب ودې لیدل چې ما سره زیاتې وکړه وی ما ته پلانکي یاد دی دقسې په دې ځای روان وم سبق له او دقه ځای د پلار را پرځولی همدلته نن چې ته زوی کوم ځای را پرځولی پلار تا خپل پلار دلته را پرځولی او دقه په سینه ورته ناست وې او لتې به دې ورکولې ورته دې همدغسې وې چې ارمان دی چې پلار مې ګنې غټ دلی ویلې دي که نه هغه به وی حیران شوم چې په کوم ځای د پلار را پرځولی په هغه ځای زوی دی را پرځولی چې سینګ د په سینه ناست و دله زوی هغسې ناست و چې د پلار ته څه ویلي زوی هم هغسې ورته وي مې د الله پیغمبره قربان چې تا څه ویلي دي رښتیا دي او بعضې پکې دی چې مور یې ډېره خوښوي مور به خوښی په ښځه ورمنډه کړي تاسې بیا زما مور سره بیا جګړې شروع کړې راګیره کی لاول خو تحقیق وکړي چې غلطي رچا ده د پلار کره او فورن 3 طلاق وروشغی بیا مونږ له راشي چې ته ګوټ موټ کیسه شته که نه د ګوټ زویه ګوټ کیسه شته که نشته دا شریعت ګوټونه دي هېڅ هم نشته تماچه کې څو کالتوسې یې لکه 3 یو تماچې سره څو کالتوسې 3 چې 3 والوځئ او بل کالتوس نی تماچه به تشه ګرځئ که به نه ګرځئ د طلاق دغه 3 کالتوسې چې 3 دی والوځول زه اوس ګرده باجه وهه موږ ظلم کوو په ښځو باندې په خور ظلم کوو په خویندو ظلم کوو خپل حقونه نه ورکوو تپوس پوښتنه هم نشته د خور بیماره پرته د ډاکټر غم نشته تپوس د خور نشته تپوس پوښتنه نشته رور که غریبی والله که دا غم تپوس شته چې مالداري نو ورځي والا د غریب رور هم څوک تپوس نه کوي د رسول الله مبارک وی خدا چې حضرت عباس راغی ترې دی عباس رضی الله عنه وی دا الله رسوله مونږ چې د خلکو سره میلو شو زمونږ قدر نه کوي پیغمبر مبارک راغی په منبر د مدینې منورې کېناسته وی خبردار امر رجل سن ابي ترخو د پلار په ځای وي د پلار قدر چې کې د تره به هم قدر کې ورشه نن د تره څوک قدر کې دا څوک نه پکاري یاد ساته یو سړي ته چا وی په کشتی کې وي که تا سره ښځی زوی وي او تا سره بچی وي او رور وي د سره او دا کشتی غرقیږي او تا سره یو کس پاتې کېږي نو څوک خوښی چې تا سره پاتې شي وی رور
وی ولې وی ښځه بل هم کیدی شي رور بل نشي کېدی پلار مې مړ دی مور مې مړه ده بل رور نشته او بچې هم بل کیدی شي ښځه به وکړم بل به راوړم لور هم بله کیدی شي ښځه به وکړم بله به راوړم رور نشي کېدی نو تره د پلار په دی دا د پلار په دی دا د پیغمبر خوی دی دا رسول الله مبارک مونږ ته ښودلی دی مونږ تره قدر نشته تره د زوی قدر نشته رونه دی رونه تره زوی خو ورور دی مونږ څه وایو مونږ وایو تربور د بیرې بور دا مونږ ځان له خپلې فارمولې جوړې کړې خوی به ځان کې پیدا کړې د دواړو جهانو د مبارک سردار په خدای نظام به ټیکي ټیک عجزي ځان کې پیدا کړې کبر مه کوې په دې لاره چې ځي که نه ځان پسې پنسې راکاږي او باید سړی مټې وایي مټې بعض انسان دا صادر بل شان په دې اوږو اچولی وي او دا اولی به داسې وایي مټې به وایي هلکه کبر ولې کوې مټې ولې وایې ارمان دی نو چې په لیټرین کې سر ناست وي په غسل خانه کې او موبایل مې راته لګولی وي او اوس مې راته هغه ډرار اورولی وي چې سر دقه ډرېدلی یو سړی یو دسماتې ځای ته نشي رسولی هغه به کبر کوي یو سړی متیازې نشي رسولی ځای ته بیږي هغه به کبر کوي یو سړی باندې دستونه ولګي او منډې وي او ټر ټر کوي دی به څه کبر کوي قرآن شریف الله فرمایي لا تمشي فی الارض مرحا په ځمکه کبرجن مه ګرځه انک لن تخرق الارض ولن تبلغ الجبال طولا نه ځمکه شلولی شي دا خپې چې ځان پسې راکاږي نو په د خپو ځمکه نشي شلولی او دا مټه چې وی نو اسمان ته نشي رسېدی کبر مه کوه یو صحابي فرمایي حضور پاک سره په سفر روان یو ځای کې خیمې خښې کړې صحابو به دا قانون و چې هغوی به خپل ځان له د کار خلک مقرر کړي چې دا به خیمې خښئ د دوی به دا ډیوټي وي د دې ګروپ په دا ډیوټي وي چې دوی به ځي او خوا کې به چېته مشکونه د اوبو راډکوي او قوم له به اوبه راوړي د دې بل به دا ډیوټي وي چې دوی به څاروي او به خور له بوځي ګیا به پرېښودي د دې بل به دا ډیوټي وي مثلا چې دوی به ځای برابروي خلکو ته ملاست دی دا به تقسیمون د دې به دا ډیوټي وي چې دوی به خوراک پخوي پخلی به کوي صحابه کېناستل ډیوټۍ تقسیم شي چې ډیوټۍ تقسیم شي رسول الله مبارک وفرمایل و یو شی م پرېښو دا به زه کوم هغه ویل الله رسوله موږ نه خو هېر دي څه شی مو پرېښی دی موږ ته ووایه چې هغه هم تقسیم کړو په ځان وی نه کار به زه کوم تاسو یو کار پرېښی دی وی څه شی دی وی تاسو چې ده وایي چې دی به لالو کړي دی به غوښه پخه کړي دی به ډوډۍ پخه کړي دی به اوړه واغږي دی به دا وکړي دا خشاک به څوک راوړي تاسو خو د خشاک ذکر نه کور به په څه بلوي وی دا به زه کوم اوهو قربان د الله رسوله په تا به مونږ خشاک کوو ته به خشاک راوړې ولې وی جنت ستاسو خوښ دی او زما نه دی خوښ ولې د الله رضا ستاسو خوښه ده او زما نه ده خوښه ولې تاسو نه زه کمزور یم یقین کوه چې د دواړو جهانو سردار مبارک په خپله تبرګې واغېسته او ځنګل ته لاړ او هلته یې خشاک وکړه او په دا نیازبینه شی راواړو ملګرو له یې راوړو وبکې نن ستا منسټر صاحب دا لو ستا وزیر صاحب به دا کار وکړي ستا ګورنر صاحب ستا صدر صاحب ستا مشر وبکې داسې صحابو به ځان هسې نه قربان هغوی د پیغمبر خوی ته کتل چې د رسول الله مبارک دا خوی دی په لاره د سپینګیري نه مخکې نه دی تللی سپینو ډکو به یې دونه لحاظ کو مخکې به راوړه او چې په سورلی به ورسره دوه کسه شریک وو دوه کسه یو په سورلی نو سورلي خو یا به درې کسه وو یا دوه نو ستړي کېږي نو په لاره به بیا به څه چل کو نو چې سنګ به هغه بل ملګري په لاره پسه پیاده ته او بیا به سورلی ته ښه دقسې به حضور پاک د څاروي پړي نیوه او پیاده به روان صاحب ته مه کوزېږه که نه ته مه کوزېږه ستړی به شي ولې به ستړی کېږم ته زما نه طاقتمن یې ملګرو سره خشته خوي مجلس کې خوش طبیعتي هم کړې ده دا نه چې ګنې ته تریو تندې دی او ترش به ګورې خلکو ته نه ملګرو سره یې ښه خوش طبیعتي کړې
یو ښځه راله ورته وایي ماله دغه راکړه جنت دعا وکړه چې ما خدای جنت ته بولي وی بوډاګانې خو به جنت ته نه ځي ښځه په ژړا شوه چې خدای هسې لمونځونه کوو روجې نیسو جنت ته به نه ځو نبي صاحب ورته وایي مه ژاړه وی بوډی به نه دي تا به خدای ځوانه کړي نو جنت ته به ځې بوډا دا ګوره خو مینه شوه محبت شو یو بل سړی راغی وی صاحب ما له یو اوښ راکړه زه په سفر پې ځمه وی ورشه دله هغه پلانکي ځای کې د اوښ بچی ولاړ دی هغه وله ورکړه او وی د اوښ په بچي څه کو د اوښ په کار مې چې سفر پې وکړمه رسول الله مبارک وخندل وی ولې اوښ د اوښ بچی نیسه دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابي لږ د شکل نه یو پوټې داسې ډېر ډولې نو او د بانډې او د میرې هغه به حضور پاک له سبزي راوړه یو ځل بازار کې ناستو سبزي خرڅوله رسول الله مبارک غلی غلی شاته ورغی غلی غلی او چې ورغی د سترګو باندې ولا شانه لاسونه کېښودل بعضې خلک کوي اوس هم داسې لاسونه کېښودل دی من هو څوک دی د ما سترګې پټې کړې او رسول الله مبارک صحابه دی غږ مه کوئ او چې داسې زور لګو ویې کتل نو پیغمبر مبارک یې په دې سترګې په دې ګوټ کې صحیح کوي دا خو حضور پاک دی بس زر یې لاس د نبي علیه السلام نه شاته راته وکړه او دا خپله شی پورې مږله د برکت رسول الله مبارک وله په سر لاس کېښود وایي د امرایې خرڅوم څوک به یې ویل امرایې نو ټوقې کول او د الله رسوله ګورئ کوټه به وخیجمه خلک به مې درته واپس کی کاره به ونه خیجم کوټه به وخیجم حضور پاک وخندل لیکن الله عند الله لست بکاسد که خلک درته کوټه وی خو د خدای په نس کوټه نه کرئ دومره مینه کړې صحابه څومره لوی شخصیت لا يمكن الثناء کما کان چې څه د صفت حق دی هغه ستا ممکن نه چې مونږ وکړو بعد از بزرگ توی قصه مختصر وی مختصره خبره دا ده چې د الله نه پس په ټول مخلوق کې د لوی شان خاوند د لوی شان خاوند لیکن دغه عاجزي و د حضور پاک مرض وفات کې چې حضور پاک وفات کیږي د ګل پرز وفات ته د زیارت پرز تقریر کړی دی جمعات ته او چې راوسته جمعات ته نو حضور پاک په خپله راتلیم نه شو دوو کسو نیولی خپه ورپسې راښکې شوه د مټې ګوتې یې په ځمکه کرښه جوړه کړې سر یې تړلی و په څادر سر یې خوږېده په ممبر یې کېنو نو چې تقریر کې څه وایي الصلات یو د منځ خیال ساتي دویم څه وایي دویمه موره ما ملکت ایمانکم چې څوک ستا د لاس لاندې دی د هغې به خیال ساتي غلام وینځه نوکر امسایه کلاسفور چې ستا لاندې کړم خیال وساتي او بل څه وایي الا خبردار فاتقوا الله فی النساء الله نه ویریږي الله نه ویریږي د ښځو په حق کې ګوره ښځو سره ظلمونه مه کوئ انهن دا عوان قیدیانې دي ستا لاسونو کې الا فاستوصوا بالنساء خیرا ښځو ته ښه خیر ورسوئ خیر ورته ورسوئ دا خویونه په رالل په صحابو کې راشه وګورئ په مخ د ځمکه والله که د صحابو په شان انسان پیدا کړي د صحابیاتو د پیغمبر مبارک د زنانه او د ښځو په شان خوی به په یو ښځه کې پیدا نه هغه زمانه کې چې کوم ګلان ماشومان و هغې کې چې کوم خویونه دا پیدا نه کړي صف کې ولاړ دی صف کې د جهاد صف دی صف نه غی غشې ورسره دی پخوا خو د خلکو اکثر کمیس بنو د کمیس په ځای به څادر په دې اوږو راچول لکه حج له چې لاړ شي عمرې له او هغه احرام د پس په اوږه رانه رسول الله مبارک سره غشې دی په خپل یې غشې هغه سر نه ونیو داسې را روان دی وایي دې سره ځان برابر کړي مخکې شه وروستو شه یو صحابي په دې خېټه غشې معمولي غوندې راښکلی شي خېټه یې خوږ کړې نه لږ غوندې راښکلی شي وایي خېټه دې راله خوږ کړه
صحابي الله رسوله خېټه دې خوکړه وی لکه ما خو قصدن نه د خوکړې ښه خوک شوه وی زه به تا نه اوس بدله صحابه وی لکه ته مسلمان یې منافق یې که ته صحابي یې مسلمان څه کې د پیغمبر او موږ خو پیغمبر ویلي چې څوک د سره څوکي هغه به کې ما له خېټه خوک کړې ده زه به په دې غشي اوس دا خېټه خدا زر که بل سړی خلا تا په ما ایمان دی یو ته د ما ته او ته ما خېټه او ما قصدن خو نه دي کړی اورېږه چې ښځې برابر کم مرګ نه رسول الله مبارک زر لمن اوچته کړه پیروان د هغه شی راکاږه بدل دې خپل واخله هغه ور منډه کړې او د رسول الله مبارک خېټې ښکلول شروع کړل اردت هذا یا رسول زه به ستا په خېټه کرخه راکاږم ما وی چې دا خېټه دې ښکاره شي یو بانه مې جوړه شي چې درته یې ښکل کړم یو یهودي زید ابن دسینه رسول الله مبارک د سقره دراغشته دا غ نیټه کې روز دو پاتې وي او راغه دغه سي پیغمبر مبارک مرګرو سره ناستو وی دا ما غ شي ګوره روز پاتې ردوا مال خپل حق راکا سخت خبره وکړه تاسو د عبد المطلب بچی او خلکو نواله بیا نه ورکوي او دا صحابه هم حیران شو حضور پاک چې لکه ستا خو لا روز به پاتې ده په نیټه کې او صاحب صحابه ورته ګوتې وړقولې بار به وځې که نه زمونږ په مخکې طرف پیغمبر سپکوي حضرت عمر پاسېد او هغه ورته مخامخ وی وی چپ ستا خو روز به پاتې دي زمونږ په مخکې زمونږ د پیغمبر بېعزتي کې رسول الله مبارک او فرمایل چپ شه عمره ان لصاحب الحق مقاله چې چا په چا قرض وي نو هغه خبرې کوي خلک ورشه داسې کار وکړه دله خپل حق ورکړه دونه یې دی عمره دلته راشه دونه وله زیاتي ورکړه یهودي له لاړه هغه کجورې ورته وتاله دا واخله ورېږه وي یو څو ساعه کیلو به ورته ووایي دا دام والا وي دا سري وی دا رسول الله مبارک او فرمایل چې زیاتی ورکا ځکه ما تا ته یو څو خبرې وکړې نو سته خپه شوې وی لږې زیاتې وله ورکړه سړی ورته عمره ما پېژنې وی نه وی زه زید بن دسینه ده یهودیانې پلانکې یهودي وی د یهودیانو غټ مولی وی نو تا له مناسب و چې پیغمبر سره دا خبرې وکړه یو جاهل او انپړ سړی وکړي نو بیا هم څه خبره ده نو تا زمونږ پیغمبر ته ولاد ورځ دوه دې پاتې مو دومره سختې خبرې وکړې دا مناسب وه او ته وی عمره دا مې قصدن وکړه ولې وی ما په خپلو کتابونو کې د آخرې زمانې د پیغمبر چې کوم صفتونه کتلي ټول په ده کې موجود صفات د دریو صفتونو نه ادرې مې پکې نن کتل چې دا پکې شته کې نشته ادرې څه دي یو دا چې د غصې او د صبر مقام راشي دی به غصه نه کوي صبر به کوي ما ته صبر دویم څه صفت دی دویم دا چې د بدو بدل به په بدو نه ورکوي په ښه به ورکوي دا یې د بدو ما بد ردوي مال یې بدل په ښه راکړه زیات یې راکړي او درېیمه سره درېیم دا چې هر څومره جهالت ورسره وکړي دی به تا ته غوسه کېږي نه صبر به کوي ما ورسره څونه جهالت کار وکړ پلار نیکه مې ورته یاد کړل ټیم مې ملا نه پوره او ما سره صبر وکړ عمره ټول صفتونه چې زمونږ په کتابونو کې د آخرې زمانې د پیغمبرو امې پکې ولیدل راځه عمره ما سره لاړ شه او زما په ایمان ګواه شه زه مسلمانېږم د رسول الله مبارک دغه ښکلي خوی د وجې نه هغه ته الله پاک ایمان ورنصیب کړ نو وروڼو یوازې د رسول الله مبارک په صفاتو ثواب دی پکې صفات ویل او اورېدل خو عمل چې مونږ هغسې خوی ځان کې پیدا کنځلې نه دي کړې مونږ کوو کنځلې به نه کوو ستغې نه دي ویلې مونږ ستغې وایو غیبت یې د چا نه دی کړی مونږ کوو حسد یې چا سره نه دی کړی مونږ کوو کبر یې نه دی کړی مونږ کوو په مخامخ یې څوک رټلي نه دي مونږ رټل کوو ښځو سره ښه سلوک و بچو سره ښه سلوک ګاونډي سره ښه سلوک د پلار د مشرانو قدر مونږ کې دا نشته په بچو په کشر رحم په مونږ کې رحم نشته پردې مال
شرط خوی به چې ګورې مه کوئ پردي مالونه خورئ موږ ټول په پردو مالونو ورخطا یو ګاونډي د ګاونډي نه په اور کې والا غریب د مالدار د لاسه په اور کې والا خور لور له خپل حق نشته دا ټول د پیغمبر موږ ته فرمایلی زمانو ښه خوی به استعمالو که خیر انشاءالله کبر به نه کوو غرور به نه کوو حسد به نه کوو بغض به نه کوو غیبت به نه کوو چاته ضرر به نه رسو په ژبه او یا په لاس یا په مال یا په بل څیز باندې نرم خوی به استعمالو بې ځایه غصې به نه کوو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم خوی چې الله په دې خوی پیدا کړو او هغه خویونه بیا خپلو صحابو ته منتقل کړي دي الله دې موږ له د حضور پاکه د خویونو په شان ښکلي خوی را نصیب کړي د یو ورور دی عاصم اسلام صاحب بار ملک کې دی بیګاله پلیټ دی الله دې په خیر خوشحالۍ ورسوي الله دې ورته هر څه اسان کړي دا زموږ امین جان دی د منکوټ د هغه بای دوستان بیماران دي دعا یې غوښتې ده الله تعالی دې ورله روغ صحت نصیب کړي پروردګار دې ورله شفا ورکړي او الله دې ټولو له روغ صحتونه ورکړي دی وی نثار خان د سرکی وی کور کې ټول بیماران دي دعا ورته وکړئ الله تعالی دې ټولو له شفا ورکړي الله تعالی دې مریضان روغ کړي مولانا افتخار صاحب زوی بیمار دی واقعي هغه بیمار دی غریب دعا ورته وکړئ چې الله ورله شفا ورکړي الله روغ صحت ورله ورکړي بل ملګری دی نبیل فیصل دی فیصل لور نه جوړه دی او ما ته یې هغه ته هم ټلیفون کړی الله دې ورله روغ صحت او شفا نصیب وکړي د بچي نشته عابدالله نوم دی الله دې ورته نارینه اولاد نصیب کړي د ښایسته استاد مور وفات شوی مفتی آباد کې او د ملکزو ظاهر الدین کاکا وفات شوی دی او د بره خټ یو زنانه وفات شوی وه او دغه احمد علي لالا خانګل هم وفات شوی دی دعا ورته وکړئ ټولو ته چې الله مغفرتونه نصیب کړي الله د آخرت خوشحالۍ نصیب کړي الله چې کوم وفات شوي دي ته وبخي الله وارثانو له صبر ورکړي الله د آخرت خوشحالۍ نصیب کړي الله چې څوک دا بیماران دي الله روغ صحتونه ورکړي د چا اولاد نه الله اولاد ورکړي چا نارینه اولاد نه نارینه اولاد ورکړي الله په موږ کې ښکلي خویونه پیدا کړي خدای زمونږ خویونه برابر کې شریعت مطابق کې د بد اخلاقونم الله په امن و امان کې وساتي